بعضې ملګري ما ته وایي تاسو د بعضې ذکرونه ښې وایي دا خو مونږ کړي دي وایي په دې کې خو مونږ زمونږ هغه مسله نه ده حل شوې یا چې کوم ذکر مونږ ته وښیي نو هغه معلوم ذکري دا خبره زده کوي. مونږ هغه پیرانو والا نه یو چې خلکو ته ویو چې په کوټو کې کښېنئ او په غارونو کې کښېنئ او ځان نه یو خیرن انسان جوړ کړه او بس هلته کښېنه مونځ اودس مه کوه او وظیفه درته ښیمه نو دا به 1,00,000 او یو څو ځل به دا وی او 1,000,000 کرت به وی هغه حساب هم د سړي نه خطا کېږي. د هغې والا خلک مونږ نه یو. مونږ تاسو ته هغه ذکر ښیو چې هغه په قرآن او په حدیث کې ثابت او په صحیح سند سره ثابت هغه ذکر مونږ تاسو ته ښیو. باذن الله تعالی ته دا ذکر کوه چې دا کم زه ښیم تاسو ته دا کم ذکرونه چې زما تاسو ته را روان دي او دعاګانې دا تاسو کوئ باذن الله تعالی تاسو به د مسلو نه وځئ. حسن بصري رحمه الله له یو کس راغی. امام قرطبي رحمه الله دا واقعه ذکر کړې ده. و یو کس ورله راغی ورته وایي چې امام داسې یو دعا راته وښیوه چې الله راله مال راکړي ځکه پیسې را سره نشته. هغه ورته استغفر الله وایي. بل کس ورته راغی وایي زمونږ خو وچسالي ده فصلونه نه کېږي بارانونه نه کېږي. هغه ته ویل استغفر الله وایي هغه هم لاړو. بل راغی ورته ویل وایي زما بچي نه کېږي وایي څه دعا راته وښیوه. هغه ته ویل استغفر الله وایي هغه هم لاړی. بل کس ورته راغی هغه هم ورته شکایت وکړ. شکایت یې ورته وکړه هغه ته مې ویل استغفر الله وایي غریبي د غربت دی او رزق نشته دی او پیسې نشته. هغه ته مې استغفر الله وایي. چا دې د پوس وکوي دا څنګه مختلف کسان د لراله او ته مختلفې مسلې دی او یو قسم جواب ولا ورکړي چې استغفر الله وایي. هغه ورته ویل وایي تا د نوح علیه السلام هغه خبره نه ده اورېدلې په قرآن کریم کې چې الله نقل کړې چې خپل قوم ته څه ویله فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا. د الله نه بخښنه وغواړئ چې ومبخي یرسل السماء علیکم مدرارا الله به د باندې باران موږي وچسالي به ختمه شي ويمددکم باموال وبنین الله به بچیم درکړي د بچو برکت به هم د باندې وشي ويجعل لكم جنة ويجعل لكم انهارا والله به ډېر رزقونه به هم دله درکړي ځکه چې دا باران کېږي خو رزقونه راوځي که نه